الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبر رسيد لوا شي رب العالمين ده نبي كريم عليه الصلاة والسلام سرا وعدد نصرت كده وجزب التاكا مبوما وبرت بدرا ولم مكيلة کمی انسانانو چې رسول الله خبره ومنله دغه وقار او عظمت په زړه کې و، هغې خلکو له الله د ایمان بشاشت ورنصیب کړي، او چې چا ونه منلو نو هیڅ صحیح مخالفت کې ودرېدل. او د زړونو متعلقه تفسیري مسله مخکې درس کې ویلی شوې وه. دویم، نبی کریم علیه الصلاة والسلام پخپله هم په دې باندې پوه و چې موږ په مکه باندې عملیات کوو او د هغې اراده هم شته. یو خو زموږ الله ورته وحی کړې وه، دویم د عمر بن سالم الخزاعي د شاعر د خبرنا د اراده وکړه او درېیم وفد راغی. څلورم چې کله ابو سفیان راغی او مقصد بهیې دا خبره وه چې دا نیټه اوږده کړو تمدید یې کړو. بله خبره پهکې دا بیان شوې وه چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام ډېر یو لوی سیاستوال او پوهې انسان و. مدینه قلعه بند کړه، مجاهدین یې پهدې کېنول، سرحداتو باندې که د بار نه څوک راځي راپرېږدی، خو داخل کس بار لاړ نه شي چې راس فاش نه شي. راس تقریبا اووه نیم زره کسان برابر شو. او بله مسله پکې دا وه چې د بنو سلیم نه صرف زر کسان شهسواران و، هغوی ایمان راوړو د رسول الله په دې جماعت کې را داخل شو. د الله نبی په زیات ډېر خوشحاله شو. عین بن حسن د بني غطفان د قبیلې مشر الاحمق المطاع، رسول الله فرمایي چې همدا یو غاک به وکړي نو لس زره قوا به تیار شوې، هغه به یو امر یو قمانده. تبوک له خندق له څلور زره کفار رالېږلي وو، او خیبر له زر کسان له ایمان یې نه و راوړی، دم پکې ایمان راوړو. اقرا بن حبیس هم پکې ایمان راوړو. بیا د رسول الله خواله راغی چې اخرج یا محمد. نبی کریم علیه السلام روتو دغه تربیت یې وکړي. د حاتب نوی بلتعا خبره ذکر شو چې هغې یو زنانه له خط ورکړی او د سارا په نامه رازوتو خا خلاقیره چې ورسېده، جبریل رسول الله له ویل چې قسم پسې تشکیل کوی نیسه. دې سره یو خط او راپور دی. علی بن ابي طالب، زبیر بن العوام، ابو مرشد الغنوي، مقدار بن اسود، دا قوم مجاهدین بسې راړل. بیا د حاتب صاحب سره خبره وکړه چې لکه دا ولې وې، دا بس ما په دې نیت باندې کړی و چې انا ملصق بالقریش، زه قریش سره ویژه شوی وم، دغه یو احسان مې کوو او ستاسو هر څوک هلته موجود و. نو په دې کې نه منافقت مقصد دی او نه ارتداد. د الله نبی تایید وکړي چې بالکل صحیح ده. عمر صاحب مخالفت وکړو، د هغې بیا وجه بیان شو چې خدا دا خبره د رسول الله عمر اورېدلې نه وه رضی الله تعالی عنه. دویم غصه شو، دریم د وزیر و. د هغه د ژړا سبب هم دا بیان شو چې یو خو دې مؤمن انسان لزما لخوره د منافق لفظ ووته، بل زم به دریم الله زم معاف کړی. سری د عزم پکې لاړه چې مجاهدینو باندې یو شخص سلام واچو، دوه غسلې را ونیو قتل کې، دا خو د یرې نه سلام واچو. د الله نبی د هغوی د مشر سره مخامخ شو، دیت بدر کو سل وکان پنځوس روس والې پنځوس روس وې نه موږ له به راوړې د خپل مجاهد چې موږ یې په دې ځای کې ووژنو، دا زړه پېده شي یخ خو زموږ د زنانو زړه ده چې یخ شي، لکه ستاسو د زنانو زړه چې یخ شوی دی. اخر اقرا ابن حبیس ویلې یو څو کسان ګواهان به راولم، او دا خبره به وکړي چې د ټکې مونځ دی کړی، نو بیا به ستاسو د وینې هسې حاضر شي. خو قائل شو او راضي شو په دې خبره باندې چې دیت دیوالي دین ورسره. نبی کریم علیه الصلاة والسلام یو بل سیاست وکړي، هغه دا چې په هر قوم باندې خپل امیر مقرر کړي. او ابو رحم الغفاري دی په مکه په مدینه منوره کې په خپل ځای باندې امیر مقرر کړو، نائب. د هغې نه وروسته قدید الاخره چې کله ورسېدل، نو بیا روژه ماتې وکړي. عمر زهران الاخره چې کله راغله، عباس صاحب ورسره مخامخ شو، هغه د ایمان مسله وښکاره کولې. وایي زه چې ځو بېرته مکې له، عباس وایي صحیح ده، را روان شو. ابو الاخره چې کله راغلل، عبدالله ابن ابي امیه، او دغه شان ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب د نبی صلی الله علیه وسلم تره زوی، دو رسول الله را مخامخ شو. د الله نبی ډېر تعجب کړی و مخکې وخت کې مخې تیاړو. اخر مې سلمي ورته ویلې چې بلې دواړو د جهنم پیرزولې که څنګه. علي صاحب هغو یو مشوره ورکړه، وی د رسول الله مخې له راتاو شي په دې نیت باندې چې تاسو د یوسف علیه السلام د ورونو غوندې شئ، نو هغه ډېر رحمدل انسان دی. رسول الله ورته ویل لا تثریب علیکم الیوم، معاف مې کړی. بیت دور متاثر شو، دی ابو سفیان نه دی له تره زوی و
چې دا خبره به کوله زما تر حمزه شهید شو الله به د هغه خیرم بده کې شو چې کوم پاتې دی او تر وفات پورې د رسول الله سره د خپلې سترګې مبارکې برابرې نه کړې. کله چې مړ کېدو نه زامنو یې ژړل ورته وی مې ژاړه یوې وجه دا ده ما چې کله اسلام راوړی دی تر دې وخت پورې ما زره بر ګناه نه ده کړې. او حنین کې د رسول الله د سورلۍ هغه ختم او مهارې نیولې وو چې شعرونه یې ویلې. دین وروسته د نبی صلی الله علیه وسلم فرمان دا و چې دا اوس لس زره مجاهدین ورونه بل کړي یو دښمن باندې روبرش عباس ابلاړو د ابو سفیان سره حکیم ابن حزام سره او د قشان بدل ابن زرقا سره ملاقات وشو هغوی وتښتېد د خدای ورزان سره روان کې چېرکه ایمان راوړه. عمر رضی الله عنه څوکیدارانو مشر اولی پوسته اجازه ورکړه بې دویمې پوسته اجازه ورکړه درېمې پوسته کې عمر صاحب خپله پسې روان شو خدا وتښتېد عباس صاحب سره د ملګرو د رسول الله په خیمه وردننه شول بدله خو موږ هم نو ورکړې ویژه سبا پورې بدله ګورې بیا سبا توحید قبول کړې د هغې نه وروسته بیا ورته خپل لښکر وښودلې بیا هغه م ایمان راوړو بیا د سعد بن عباده او د ابو سفیان مابین کې یو خبر راغله چې سبا به انشاءالله معلومیږي مکه باندې جنگ دی. نبی صلی الله علیه وسلم بیا د هغه نه جنډه واخیسته او قیس بن سعد له ورکړه بچیله د یو څو کسانو تشکیل ورته بیان کړي چې ابن اختل دی او فلان او فلان او فلان دا به وژنئ خو زیتوال عقیله راغی. نن درس موږ استاذو زیتوال عقیله شروع کېدل لس زره مجاهدین د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره وو چې کله زیتوال عقیله راغی دا د شي علاقه وه چې کله به د الله نبی مکې راتلل نه به یې شپه کوله لیکن د مکې د وسعت د وجې نه دا اوس پرې مکه کې راداخل راځي شپږ دېرش کیلومتره ګرځي هغه پرې د هغې مسله ده حریمه زیتوال عقیله هم پکې راغله. نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله معلومه کړه چې فوج جانب مقابل زموږ سره اراده را جګړې نه لري نو پنځه قواوې مخکې جوړې کړې وې پنځه قسمه وسه د خپل لښکر سلوري شي کې یو چې طرف باندې شیخ ځوانان شسواران او د توري والا خلک تورزن دې جدا کړه د هغه امیر خالد بن ولید کې وته وبرې کی طرف باندې راتاو شي بل طرف باندې څنور ځوانان جدا کړه د هغه امیر زبیر ابن عوام کې چې د نبی صلی الله علیه وسلم د ترور زوی دی البطل لوی قهرمان او شسوار مړنه انسانو ورته وی ویلې چې دا جندم ځان سروال او د حجون علاقه د اغیزه کې بزان لا دیره جوړه کې خیمه بو وی یو لار ده چې اوس تقریبا د مکی هغه حاضره په کوم ځای کې د قبرستان مقصد د نبی صلی الله علیه وسلم په کې دا و چې دشمن به دې لار باندې رانش. ابو عبیده بن جراح دلې هغه کسان ورکړه چې هغه سره اکثر سره اصلي هم نه وي ته په دغه مخامخ واده باندې ورشه او د ځان لپاره یو دسته پریښوده القتیبه الخضراء اقش نه دسته چې هغه بالکل بدې اصله منه مې پټه وه د هر مجاهد صرف د دوه سترګې ښکارې دی او بس. حدیث کې راځي د محمد صلی الله علیه وسلم په دې سر باندې د اوسپنې خولۍ وي او د قشن د هغې سره غشي وه لیندې ورسره وه دا خپله په همدې کې راروان شو. قیس بن سعد سره جنډه وه چې راغی په همدې کیفیت باندې چې کله مکې نه داخل شو نو ډایرکت راغی حرم له حرم کې نه وو ځکه د جنګ په نیت دا راغلی و د عمرې په نیت نه و راغلی. د دې وجه نه باسي علماء دا خبره ذکر کړې ده چې کوم انسان حرم له داخلي کې دا بخامخه احرام تړي دغه اکرام دی دا لیکن دلته جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډایرک راغلی مسافر انسان مجاهد انسان او د شام ملاقات چې څوک یې کاغه چرته ډایرک راشي نو ان شاء الله څو منعات پای کې نشته. دا راتلش دا خبره دی خلکو کمزوري چې په حالت احرام کې به ضرور سړی راځي. خالد بن ولید دا خبره وکړه چې آشنا کوم انسانان ستاسو سره مخامخ شو اراده د جنگ لرلو نو دشي گزارونه ورکه چې دل دلی کا لکه لو کړی شو فصل لیکن که چېرته اراده د جنگ نه لرلو نو به اسم ورته مو دلیل له بده باندې چې حق فرس انسانان د باطل فرس او همیشه خیر خوای د باطل فرس د حق فرس به سره خصله تاسو وګورئ چې کوم ذکر قران او سنت ولې هغه دا خبره کوي چې موږ د ملګری څنګه دی پوښي موږ د وطنوال څنګه دی خبره باندې پوښي چې موږ د الله په خبره کې دقه عظمت دی د رسول الله په خبره کې دا عظمت دی او د الله او د الله رسول خبره منول کې دومره فائدې لري د دنیا کمه به فقیر او د آخرت کمه به فقیر او دغه مزي به فقیر او دا مسله به فقیر لیکن اوسو کسان ورته تشکیل کړه د ورته په ګوته باندې کړه نبی کریم علیه السلام خالد بن ولید لوري چې دا کله ولید بس گزار ورک اگر کر کابه استار وری نه نیولې نه کسان لس یا دیار لس چې پای کې اکرمه ابن ابي جهل عبد الله ابن ابي سرح حبار ابن اسود ابن اختل حارس حويرس مقياس كعب بن زهير سارزنا نوا هندوا ارغب ام سعد دي ورته بوته مانه کړه خالص ابن ولي شي داخله کله ولي ول
نو بس دی خلق سره بدر مرنه شو بلا مساله نه کوي. خالد بن ولید ته بالکل صحیح ده. هغه خپل گروپ هم نشه روان کې د ریکی طرف باندې لاړو. جنډه واغسته تکړه مجاهدین ځان سره روان کړ. جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله د مکی دی علاقه له ور داخلي دو نو دغه عاجزی نه ګوري. ابن قیم رحمه الله لیکي ساتل مات کی وې دومره د خپل سر مبارک کته کړو چې حتی د غیر مبارکه بالکل د سوالې د پالان سره ولګیدا. عاجز انسان رسول الله کچیر ته بل انسان یو نه پکار دا چې هغه په تبختر او نازو نخرو سره راغلی وي لزر قوای او سره مجاهدین او هغه سرتیری خلق چې یو کس د لکون جواب کوي د دې وجه محمد ابن مسلمه دا غبره کې عمر ابن الخطاب ویل وي که زر کسان دشمنان ورته په میدان کې خوشی کړی شي واز محمد ابن مسلمه په بل طرف باندې وي دا زر وړ کسان به گزار ورکی. مغیره رضی الله عنه شو انسانو که په یو کار کې دا محاصره کړی شو د کار څلور دروازې ودی کې تکړه شاسوارانو څوکیداران ودرېږي دغه مغیره وي تیوزي داسې کسان ابطال د نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره و. لیکن دی وخت کې وي دا خپله ګیره مبارکه دي پالان سره ولګېدا سترګې وکړې روانې وي د خوشحالۍ چاته پوښتنه وکړه یا رسول الله دا ولي وي د الله نه مال حیا راځي په دې طریقه زه چې کله دې ځنه دې خلکو استم اکی واجه او ابوبکر سره و بے ما باندې دا تکلیفونه راغله او دا تکلیفونه راغله او دا رب العالمین بیا موږ له غلبه او فتوحات راکړه د لږ زره قواو سره موږ په حرم باندې را داخلي کوو مکی نه راځو د الله شکر به ایستل پکار دي. نبی کریم علیه الصلاه والسلام عاجز انسانو امیر د مجاهدین له امیر د جبهه له دا پکار دا چې به وځي کې فتوحات وکړي چې هغه رب العالمین له سجده باندې پریوځي د شي بنو چې دا خو زمونږه زور او دا خو زمونږه تکتیکو او موږ دومره چې علاقه خلک یو موږ دي قومونه د شي درسونه ورکړي دي او دا کار کوو زه خپل موټو په طاقت انقلاب را ولا واغه کوو دا کوو دا لوی خبره چې وکړي چې زمونږه الله به امید امدادونه د خلکو سره قطر کوي او رسول الله چې دا سید الخاشعين خشوع سمن الانقياد په کامل معنا باندې رب العالمین له انقياد چې شاده ته خدمت وکړه ورته بیره شو ولای په سر سر کو کشاته چې دلته کین ورته کینم کچاوی جھنڈا والا ورده دام اخلم کچاوی اسلحه والا ورده دام اخلم کچاوی چوکی او کا پیراو کا دام اخلم که مجاهدینو ملګرو ته ویل کا تاسیا جارو کا دام جارو کا دشی بنو چې زه څنګه را کار وکم زه خو مشر مودا کار دی وکړی شي. رسول الله خادم انسان خاشع ایواز په مازه کې دغه عاجزین او قاضی عیاس په شفا کې دغه عاجزی ذکر کړی دا چې د وبدونو سره کله ملاقات کو د نارینه سره کله ملاقات کړه او د ماشومان سره کله ملاقات د دشمن سره کله ملاقات سړی مشه حالات د توام په حالات کې شناستا دا کوم عاجزی چې رسول الله کې و هغه ټول هغه تشریح کړی دا ایواز د مازه عاجزین او رسول الله مازه کې عاجزی کولا مازه کې عاجزی به بدیرای شي انسان د مازه الفاظ صحیح کی او د قشانه معنا باندې ځم پوهی کی مختلف اسکار او سترتونه باندې مازه کې سړی بار بار وای د الله نبی کې دعا وکي مجاهده وکي د رب العالمین نه وغواړي خاص کر هغه ایتونه او حدیث ګورو چې هغه خوشو خوزو بارکی او د سړي سړي قید هغه آزاد کی معنا صفا کې او ځان د رب العالمین سره قوی مینه محبت دا خپل موږ اخره موږ وګړي سترې له نږدې ودریږي او د قشان دا کوته اوچته کړي تقریبا څلور درشه شپږ درشه اسباب دي چې هغه سړي پر مانځه کې خوشو عاجزی راولي د دې وجه نه معاذ ابن جبل فرمایي وې کوم سړي چې مونږ کې وبري مانځه کې کی طرف او چپ طرف سړي او په چندو غره فلا صلات له دې انسان بالکل سره مونږ نه دا در رسول الله ملګری دي سوان صحابي سید ابن جبیر فرمایي وې سلوي کلمه مونږ کړه کی طرف او چپ طرف سړي مې پېژندل نه دي. عبد الله ابن زبیر وې هغه په منصب باندې ولاړو ته په منځ کې بس په اوښو جامې ته لری کړل لیکن خپل مونږ یې جاری و ساتو د قشن امام بغوي ابن قیم فرمایي سفیان ثوری فرمایي چې کله انسان مونږ کې بده کې عاجز نه وي دا مونږ برباد دي. حسن بصری فرمایي په دغه منصب باندې بده انسان الله جهنم لبوش د اکرم رسول هو اخبا باندې کوم سر تکلیف په منځ باندې ودرېدو دغه نور څه ته کټ کړل لیکن مزه باندې پوهه نه و خشوع خشوع د نبی کریم علیه الصلاه والسلام وی دومره عاجزی و چې په کم کټ باندې بسم الله سوې چې کټیو لگا خبر یو کس یو کس اندر بخاری زورې باندې کې زید شرط د لوی لوی تختونه او پرشونه وغیرہ د جوړ کړي ځان نه و اې دې په دغه مقصد نه شي دې استعمال نه روا ده دم جایز دی خدای الله بزیت بندگی کوي زمونږ نبی چې دی عاجز انسانو او دا چې په کم بالغ باندې وې د سر کې خودو پای کې د کجوري دا پانه پرته وي څنګه زیګ بالغ څنګه باندې باندې سړی ودکیږي یو ورځ په ځکی باندې پروتو په دې بدن مبارک باندې پوځکی د علامات کار شون عبد الله ابن مسعود او نور صحابه ورته ویل یا رسول الله موږ بچرته مزدوری وکړو تر پاره به فرش او ظرف او قالین وغیرہ برابر کو وې موږ له ویلې شو مالی ولې دنیا زمونږ دنیا سره څه تعلق دا د رسول الله عاجزی بل په کبه دا وشه چې بده کې څه او باش انسانان او هغه د شي اراده وکړي چې موږ په خندمه علاقه کې رسول الله کمنونش ملګر له چې قواوی خوراله تقریبا لزر مجاهدین دي
جګړه به وکړو که کامیاب شو نو ټول انسانان به توري بشي راوالو که ناکام شو بس همدا کسان به پکې مړ شي. څوک به وکړي دا کار او څوک به ونه کړي. هغه انسانان چې یو خوا بل خوا یې راجمع کړه، قیادت اکرمه واخیستو، صفان ابن امیه واخیستو، دغه شان سهیل ابن عمرو وی سیده دا کسان ور برابر شو، همدغې ځای ور روان شو. چې خندما راخلې بورزون د حماس ابن قیس په نامه باندې یو سړی و، هغه چې د خپله توره تېره کوله، خوشې تېره کول. ښځې ورته وایي چې صاحبه څه کوي؟ وی په دې باندې سبا محمد صلی الله علیه وسلم جګړه ده علیه الصلات وسلام وژنم قرباني. ورته وایي کښېنه غلې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم لس زره قواوې راغلي مجاهدین، هغه سرتېري چې هغه چېرته تاسو د هغې مقابله کولی شئ. سړی په غیرت کې راغی، وی ښځې سبا به ګورو که نه چې دا محمد سره د ملګرو ستا خدمت لوې زه حاضر کړم وبه تړم، دلته به صبرې کور کې خدمتونه کوي، هغه وی نه شي کولی. خالد بن ولید چې کله مخامخ شو د خلکو سره د خندمې علاقې خواله چې رالو، نو هغه ورته وویلې چې تاسو ګوره زموږ سره اراده ده جګړې ملرئ، په امن کې ښه په اسانتیا کې تسلیمي ورکوي. او ما رسول الله دا تشکیل را کړی چې ګوره شاه سره جګړه کوله دل دولې کوي، موږ جنګ کوو. اکرمې ویلې چې موږ هم جنګ کوو، سهیل بن عمر ویلې چې موږ هم جنګ کوو، صفان بن امیه ویلې چې موږ هم جنګ کوو. او په خندمې علاقې کې دوی پرې کمین کې ناست د خالد بن ولید سره د علی بن ابي طالب باندې ځوانان وو، هغه ویلې چې موږ میدان لور وسو. جګړه شروع شوه، چې کله شروع شوه نو دشمن دومره سخته ماتې وخوړه چې ټول انسانان پکې وتښتېدل، دولس کسان پکې مردار شوه. جانب قابل مقابل مجاهدینو کې دوه کسان شهیدان شوه، کورس ابن جابر او خنیس رضی الله تعالی عنهما. هغه په میدان د جنگ شهیدان نه شوه. کله چې دا جنگ سخت شو نو دا دوه کسان د لارې په طرف باندې روان وو، د خپلې جبهې نه جدا شو. جدا شو دشمنانو ځان لره ونیول، ایسته شهیدان کړه، شزوزی کړه. دلیل په دې معنی چې کوم انسان د مجاهدونو د جبهې نه جدا ځي، هغه به د قشن تاوان او نقصان مخامخ کیږي. دا خو نقصان نه و، ځکه شهادت خو ظاهري. سهیل بن عمر هغه په کور باندې ننوتو، اکرم هم شي هغه متکتېدلو، هغه جدیل لاړو، دغې نیسته به یمن لوی ویلې، زه خو نور د عرب پرېږدم. او کوم چې صفان بن امیه و هغه متکتېدو په یو طرف باندې لاړل. د صفا علاقه چې وه، د صفا غونډۍ سره نبي کریم علیه السلام خالد بن ولید ویلو چې دلته موږ تاسو سره یوځای کېږو. ټول مجاهدین به دلته راځي، سوا د زبیر بن عوام نه چې هغه د حجون په علاقه کې هلته خپله مورچه جوړه کړې ده، ملګري اړولې دي. چې دا راغی نو خالد بن ولید لوري څنګه د ناوخته کې اشلا وي، ته خبر نه وې نه وې. موږ چې خندمې علاقې نه کله راورسېدو نو په دې ځای کې دښمن کمین نیولې و. موږ ورته ډېرې خبرې وکړې چې موږ سره اراده لري جنګ ملرې، خو هغه وکړه دولس کسان په هغې کې مردار شول، دوه کسان زموږ شهیدان شول. علي بن ابي طالب ویلې چې آو یو دوه کسان علي صاحب پسې اخیستې و، تر دې پورې چې د ام هانی په دې کور باندې ننوته. دا د علي رضی الله عنه خور وه، چې کله د هغه په دې کور باندې ننوته د هغې لورونه وه. دا دروازه را بنده کړه، علي صاحب ورته وایي چې خوره رو بس را خلک وی نه وی را وی بس وی نه. هغه د رسول الله خو الله پیغمبر علیه الصلاه والسلام اراده غسل لرله، وی ویلې یا رسول الله ما خو دوی له امن ورکړی و، علي صاحب دا وژني وی زمونږ ورته امن ورکړي. جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا رکړه حرام لا قانون دار چې کله انسان جمعات لره ځي نو دا به تحیه المسجد او تحیه الوضو کوي. دا به اختلافي مسله ده ما بین د احناف او شوافیو کې، چې آیا پوره دولس بجو کې سړی را داخل شي، یا د نور د غرغری په حالات کې بدی وخت سړی داخل شي، یا د سر منځن اورسه بدی وخت کې د انور راخیږي سړی داخل شي. نو احناف علما د تحیه المسجد او تحیه الوضو به قائل نه دي. ولې په بل طرف باندې جمهور علما د غیر لپاره تقریبا و درېل چې هغه قائل دي، قیاس کې په صلاه توبه وغیرہ باندې. وی په دې وخت کې چې سړی جمعه ته ور داخليږي نو دا به تحیه المسجد کوي یو. او د جمعې پر ورځ کله خطیب راځي دا غو تحیه المسجد چې هغه خطبه راغوره، د جمعې پر ورځ باندې خطیب له تحیه المسجد نشته. زمونږ اکثر خطیبان هغه څه کار کوي چې کله باندې راشي جمعې پر ورځ باندې سب مانځه باندې ودرېږي. الکه دا ولي وی زه په دې وخت تحیه المسجد کوم. رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې د جمعې پر ورځ باندې کله خطیب راوځي دا خطبه د خطیب د شیدل کله تحیه المسجد د شو وخت کې مخاطب راوځي چې بس دار خطبه له وروخي شي مخکې دا غره اتله په دې جمعه کې تحیه المسجد کول دا رسول الله د سنت نه خلاف عمل لې. چې اکثر مولوی باندې خبر باندې پوي ګمنا راشي سب دې کې په مانځه باندې شروع کې ولي وې دوه رکعت مونږ بو کو دغه نه مرسه به خطبه شروع کړ رسول الله خو منه کړی. لیکن چې کوم انسان حرم له داخلي کې نو د حرم تحیه او احرام دار شه ډایرک به ثواب کوي، مونږ مونږ بلته نه کوي. دا به ثواب کوي ته باقي ځکه حجر اسود خلو دغه نه ورسه به وګرځه شه. زائر د حدیث معلومی کی جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حجر اسود استلام دغه نه ورسه به وګرځه شه پوره طواف وکي. چې دی وکي بده کی د جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام معجزه صادره شو. هغه څنګه ابو سفیان بده کی ناس هغه ځان سره دا خبره وکړه چې دا جنگ دوه اړخ لري،
بادشاہان دا سکار کی چکل پہ ملک بانی ارغل ہوئی کی یہ وقت دا پارا پاتی شو خو لیکن دا قوم دا مخلوق شکلہ دا ملک باشندگان قیامو کی نبیدہ تکتی بس من با دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقابلی لئے ارادہ لرو دا با من گوشن دا طول بے دب سی منگا تورا راخلو ٹک دا وچ کو لس در قواوی راو سو دا طول مکہ و حرم کنٹرول کے واقع سا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام لیدہ دے سلو خبر اللہ وکڑا نو رسول اللہ چی بلارہ تی ردو دیشی ورتے ویلے چی ایزن یخزیک اللہ دی وقت کی بدی اللہ و شرمی پدی مسئلہ منی بل ایچ چکنو پوئی صرف رسول اللہ پوئی ابو سفیان پوئی رب العالمین پوئی ابو سفیان صحیب خوب ریدہ ابو سفیان چکلہ دا خبر واو ریدہ نو ایس سر ایمان بشاشا دے بلکل بلے لڑکے وردانا ناشو قوم و محران شو لکہ زوشی اچھالو خبر وکم ایزن یخزیک اللہ دا مانا اے ابو سفیان گورا تو خلا مومن شبی او دے اسلام بشاشت دے دزلہ داخل شبی ندے کتب بیم دا مجاہدنو دا مسلمانو پا خلاف من ارادہ را قیام لارے او دا مکہ کی جنگ جوڑا والغواڑے اللہ با دی بے ہوش رمائی غلط سوچ دیو چھ دا خبر کل ابو سفیان واردن وی بیلش لا الہ الا اللہ نشتر حق دار دا بندگی سواد رب العالمین محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول اللہ ایمان قویم شو دا ایمان بشاشت بلگل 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 اول چکل سڑے دا اللہ پا مخلوق کی سوچ کے یو دویم در رب العالمین پا نمونی کی سوچ کے دعا دریم قرآن کریم کی سڑے سوچ کے سلورم در رسول اللہ تابیداری کی او پنزم در رب العالمین ندعا گانی گواڑی شپاگم در رب العالمین ذکر کی وم کیسا اخلاق پل کی اتم در رسول اللہ معجزات پی جنی او نہم در رسول اللہ غا قدر پی جنی شخصیت لسم در اسلام دن محاسن پی جنی او لسم در ار کسم کفر و شر نجداش دو لسم رب العالمین لوقت ورکی دیر لسم دنیکان علماء سر مجلس کی سوار لسم چکل سڑی سر علم دا قرآن و سنتی پین لسم عمل کی اخلاص پیدا کی شپار لسم دا عدب نکار والی وال لسم دا ممنان سر منو کی اتل لسم دا عقل کار نجدا کی جتا دا اللہ نجدا کی او نن لسم دا قشن دا جہادو کی او شلم عمل صالح دا شل کارا چلے کل وکڑا ستا پا دے جلکی با دے ایمان بشاشت ورزی او دیتا ویلشی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ شیخ الاسلام ابن قیم ابن تیمیہ رحمہ اللہ کتاب لکھلے الفرقان امام بحقی دلائل النبوت کے بے مسئلہ راجمہ کڑے دا او امام سیوطی خصائص کبرا کی در رسول اللہ معجزات راجمہ کڑی دی او تقریبا دا خبر ثابت کڑی دا چھ رسول اللہ رخل امت نہ پو دو سو صفاتوں کے امتیازات لری نہم پہ خدا شو چھ رسول اللہ کلا راغن اگدا بوتان اڑول شروع کڑا زکہ شر گندگ نہ جوڑ شوی دے چکل بوتان ختم شي بعد دغه شر ختمي کی ته څومره دعوت کې غوښه کل بوت مت پدېځي کې نو دا شر ختمي کی نه شر به ولې دنیا راغلي دا ځان سره یاد ساتي او بالکل د سره د سره ورته کلاو کوي د دوو شهیدو شهیدو د وجنه شر راغی یو له خبر برسته د وجنه چې په کوم ملک خبر برسته کیږي نو ال تشر راځي امام بخاری رحمت الله علیه خپل صحیح جامع صحیح بخاری کې دنو حال صلی اللہ علیہ وسلم دا قوم تذکرہ ذکر کی کتاب التوحید کی ویشدہ سے پنزنے کار خلقوں دے اغم رشول دے خلق بڑی ریاد اول شیطان ورتوی تصویرانی و باسی بیتی مجسمی جوڑے کڑی بے بس دے غیب دربارونے کی با وقترہ وقتہ دا دی وجن رسول اللہ فرمائے قبر باید مسطح جوڑنے شی پاغبان گمبتون جوڑنے شی پاغبان چراغون ونے لگولے شی پاغبان ڈیوی وغیرہ دا ٹوری علی رضی اللہ عنہ سر دیو درش ملگوری پدی مانے تشکیل کڑے ہو چی پا کم جائے کہ قبر دلویش نو چت انداز مانے جوڑی تاسو دا تخریب کے ختمے کئی برابر جوڑ کئی او حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی علیہ السلام دا قیمت پا علاماتو کی دا چی دی دربارون نبا دا لماوری زنانا تاویگی را تاویگی توافو نبا کئی رسول اللہ فرمائی جا چاگی چاگی دا پیڑی پیڑی زنانا لماوری پیغمبر علیہ السلام ہوئی لماوری زنانا دا بری دی قبرون تاویگی دربارونی کی والتا بدا دا غیر اللہ نکو مکونہ غواڑی او دا بکی او دا او دا دا قیمت علامی دی کینی سر دینا پلتا ربانی منگل اسلام دا وشی دا قبر با اکرام کے مانا پی پاس بگرزینا یو صحابی ورته ډډ والے و رسول الله ورته ویلی ودا ته خوښ غنی چې ستاسو اشاره دغه ورس کروڑی پرتی وینا وی اوچت کړه اندی پاغه باندې وسړی فینګ دی هغه باندې سلام اچوي پاغه باندې متش میتیج و غیره نگی کین انسان له قبر عذاب ورکی دی شي لکه مخکې درس کې ویل شي و چې غلی او شرکا د الله نه فرمانی او د مور پلار نه فرمانی او مونږ کی تاخير او مونږ نه کول او زکات نه ورکول زنا کول عمل د قوم لوط کول قول کول بغیر د عمل نه مخه مخه پوش شایبونه بده خلکو لگاول او دا قشان بیزیر ٹکسونا قصل پا قبرستان مانی میتیازی کول دیر اون نالتا وڑلا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملگور لکنزل کول صحابہ اولا پا دی وقت کی دی انسان لبا دا قبر عذاب متوجیش قبر پرسی شکل پی عمل کی راش الحاکم التکاسر مستقل صورت اللہ دے بارک نازل کیش داخل دمر غاپل شوا چی دی قبرونو باندی طول مالونو والا گول گمبت اسم پلانے دربار بدشی جوڑ کو پلانے بداشی جوڑ کو دویم چکل سڑے تشویران شروع کی نشتک دقا جانا شروع کی گی تشویر استل د دیو جنا یو عالم بدی باندې لیکل کړي تقریبا نوی صفحه لسکم سل صفحه
هغه په دې باندې لیکل کړی دی چې تصویر استل حرام کدا په موبایل باندې او کدا په کیمرا باندې او کدا د قشه مجسمه جوړول په هر طریقه جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي وې څوک د غړ ظالم د هغه چانه چې رب العالمین د مخلوق پورې استهزاء کوي د الله د مخلوق له مخلوق جوړي الله رب العزت ورته وشوس پرې کې روح واچوا ایدی وجه رسول الله فرمایي وې چې کله میدان د حشر شي او داخل راځي مشه نیور به د انسانانو نکړي واچ او داسې سکروټي او بادې لکه یو تعمیر چې بل تعمیر لړ اخلاص کی نجدي به چې دا اور به د خلکو باندې راو دنګي لیکن الله د امر د وجه نو د شهور شي دي من نه به یو څټ روزي څټا هغه به شپم لري سترګې بم لري او خبرې بم کوي وې زه پدري کسانو باندې رب العالمین مسلط کړي یو هغه انسان به کل جبار عنید چې د قران او سنت مقابله کوي او خلکو باطل باندې خپل دین لاړي دویم هغه انسان چې د الله نه سوا بل چر رحمت شو ایمانه مشرک دریم تصویر استون کی دا کوم انسان چې تصویر وباس قسم په الله چې فورز قیامت په ټول انسانانو کې رسول الله فرمایي دا وګوره سخت دریس خلې کې په اعتبار د عذاب دا لو زه احمد بدل الله سره کو کبه نه کو چې څنګه درس نه ودوږي چې په موبایل کې دا په ټول ډیلیټ کول لري کوو به ځکه بده کې سخت عذاب دی انسان متوجي کیږي مگر هغه تصویرانه چې هغه بری پیسو باندې دی یا پاسپورت تشکری وغیرہ دی پاره چې دام جایز نه خودی ظالمانو خلکو دا کارونه کړی د مجبوریت په اساس باندې دا کار کیږي ام چې کله پاسپورت وغیرہ دا فارغ شو دی غینا کار دی اور باندې وښره بس تصویر دی لري کول په کار دی دا دی اداش ته پاره په ودونه کې بده کې واغځونه کې د استل دا فتوی چې مليان ورکی قسم په الله چې دی مليان د خپل الله مات کی او دا انسان رب العالمین او رسول الله دشمن دی چې هر قسمه تصویر نوی صفحه عبارت ربانی عالم نکل کړي نوی کینه پدی باندې چې جسم دماغ خلاص نه دي لله الحمد ارمل اثر په ارج باندې دا باس من کوجه دا شنه روا دي کاغه مجسمه یی کاغه موبایل عکس او کاغه کیمری عکس او کاغه په بل طریقه باندې استلې کیږي دا حرام دی نه روا دي په دنیا کې معذاب دی په قبر کې معذاب دی په میدان د حشر کې دی شریل عذاب ورکول کیږي اې دین اورس جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام هغه معجزه را صادره شو چې نيزه او سره وا او هر بوت خاله بچ ورتلو چې کله بده شینه باندې اوالو الی دی بو غرشدو او دا آیت ویل شو قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وی چې کله حق راشي دا باطل به ختمي کو باطل ختمیدون کړي دي کی اشاره دا یو قانون لا چې کله حق څومره بیانېږي عمره مقابله سخت کیږي چې څومره مقابله باطل فرص سخت کړه عمره به دا حق زر به خلکو کې خورش او چې کله جانب مقابل مقابله نه کې خبر آرام ده یا څه ته حق مګر زر به نه خوري او رسول الله معجزه دا وا چې څنګه به دي قوی بوت لاله نه زر وړاندې کړه هغه بلاندې پری وته زر زر به شبه جوړې دوم دا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا ملګرو رسول الله وو غرزو ولاندې او ملګرو به دا ملبر واخه سوبار به ایسو غرزو ولاند وی حتا تر دې پرچې د هبل بوت لراغه دا اقبوتو چې دې په دې خواږه د دربارې ناس و او دلته به دا په نامو به نصرانی قربانی کولې نو کله چې دوی په پال نیولو تلل بنو به به دې سره یو پال کته کې واغه من جاور لبی پیسې ورکړي ابن جریر لیکلی دی امرنی ربی نبی به اکار کو نهانی ربی نبی به اکار نه کولو لکل خیر وستر پر اختیار شته د دې اوسمنه جوړ کړو په دې اوسمنه باندې تړلې مو او د استور کې د چې تلسم غوړې ورته خوله چې راړېم کوله دا بالکل لري کې ظلم نه خو لیکن چې کړه جناب نبی کریم علیه السلام ورته راغې چې دا نه زیور وړاندې کړې چې مسی هو ولو د غایت ویلې لاندې پرې وته ټکړه ټکړه زرا زرا شو ختم شو دلیل په دې باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم دین دا د بشکنی د شکنی د دین دی معنی بوت به ختمي لري کوي بلکې امام بخاری رحمت الله دا فرمایي خو افسوس پدې چې اوس په حرم کې بیرته بوت پرستی شروع شو تصویران به استلې کیږي خپل تصویر وباسا پر دې تصویر وباسا هو جا چې دې جنل چې ځان سره دا تصویر نه وړي چې الته می تصویر می سو پدې ځکه می تصویر می سو بس پدې عرفات نشلاړم تصویر می سره غار حرا خو لاش ورغلم تصویر می سره مقام ابراهيم سره چې ولاړم حجر اسود سره چې ولاړم قسم په الله چې دا رب العالمین دشمنی ده قسم په الله چې دې چې تخریب د پاره محمد رسول الله راغلی وو لیکن داخله چې دې غیزن تصویران او باسه دلته راوړي دا زمونږ د الله دشمن دي زمونږ د رسول الله دشمن دي کچیرته د الله نه بکنه وخت الله به ما بیږي په ورځ قیامت په ټول انسانانو کې سخت عذاب دی انسان لور کې بل په خدا وشوا جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ویلی وی د دې بیت الله چابری چا سره د هغه سړي له आवाज کوي عثمان ابن طلحه الحجبي هغه چې کله راوخته به موږ چابری راوړه دی وخت کې دا هغه چابی چې د هغه د مور سره و د شي وخت راغله چې دی عثمان ابن طلحه الحجبي نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طلب وکي چې مال چابی راوړه د بیت الله کې د نو سیمه درکاته مونږ کوم ویني چې چابی تعالی خور پر سړی ملګری دی نشو تعالی مونږ چابی نه درغزا ایک تنهای واز رسول الله خود شي وخت راغی چې اوس امه محمد صلی الله علیه وسلم سره د لزر مجاهدین راغلی دی او چابی بد الله په فضل کرم سره وسونه اخلي مور مطالبه وکړه چې چابی راکا هغه ورنه کړه لکه ځندواله په کراغه نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې دوه صحابه کرام راولې غل نو کوم وخت چې د امور پوښنه دی بچی نه ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم خو تاره طلب کړو چې چابی راکا
او تا ورنکړو به تعالی ویلی په خپل خپل باندې چې د شو وخت برا چې ستانه مزه شابه اخلم او په دې وخت کې به ګټ په خپل لاس په اخلاص وو یو د عمر رضی الله عنه په واسطه باندې اوس کله شابه ستانه والی بل چاله ورکی د خولې مشرف او منقبت ته د الله زمون نوالي صحابه شرالو نشابه ورکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې وخت کې د اخلاص کړنو عمر رضی الله عنه ویلی چې وردن نشه د نبی کې بوتان دي څنګه رسول الله د بوتانو سره سخت اوراله چې دا تر بارکه د نن نبی کعبه کې دوی بوتان جوړ کړو عمر سلمان وو دری سو شپیت بوتان سر کعبی پسر بانی و سر کعبی بدی خواه که حتی دنوی بکی بوتان جول کری و سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ دا چکل وردنن شو اللہ پو پس دو کرم سر دالوی لی بوتان را واقس ویلت دی روخ ورسا ول نبی کریم علیہ السلام وردنن شو چگوری و دچونی پا دیوال بانی دچونی نا او دسیموتونا دی ابراہیم علیہ السلام و دقشان دی اسماعیل علیہ السلام تصویران جول کری ری او بیا بدی لاسی دا غشی مشی ورکلی چو دون گورا دا پالو نکی جناب نبی کریم علیہ السلام ملګرو لوی چې الله دې خلک برباد کړي ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام دا کار کله کړی دی خو چې دروغې بشي ورته لري دي چې بوتي کله ورانه ولا غورانه درنه نو په دې وخت کې اسامه صاحب لوی ویلي چې تمنډه بار نه لګو براوړه چې وبي راوړل په دې باندې ورواچو له شریکی مکی په ویسو خوشي اوران دلته یو کپتر جوړ کړی شی ودل لګونه هغه رسول الله ما تکړه او به شپه ستنیو په داخل لري حرم کې دری ورسته درې مخ کې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د مخ کښونو په مابین کې ودرېدو دوستنی په یو طرف باندې ودرولې دا بل سال پاتې شو په دې منځ کې دا ودرېدو او مونږ شروع کې دوه رکعات نوافل وکړه د دې وجنه امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایي وې ستر دومره ضروری ده چې جناب نبی کریم علیہ السلام په داخله بیت الله کې موږ د ستر اهتمام کړل دا دومره ضروری ده نه واجباتونه ده در خوشو نه چې کوم وخت انسان په دې منځ کې خوشو پیدا کړي نو په دې بدل راځي اگر کبا چې علما دا ویل کې حنا فلما دا و چې غو جمعه ته باغی کې دانی شته کې په واړه جمعه کې ضروری ده خو رسول الله حدیث کې انسان مطالعه کې دي اهتمام زیات پکار دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي وی شیطان بری شله د امز غډ ورکی چې په کومه طریقې غډ وړي حتی که شړې په دشت کې رواني او د سره د شو شې نه چې د ستر کې نو کرکبو باشي کرکبو یې شي نه غو باشي یا به وګدو باشي او یا به د محراب په شکل باندې وباشي بیر شیخ الاسلام ابن حزم په نسبت باندې چې کوم انسان موږ بغیر د سترین نه وي کې مونږ نه کېږي او نور علما چې مونږ وو شو لیکن نیمګړو ناقص وی چې کله په دې وخت کې بار روته اسامه رضی الله عنه فرمایي چې په دې ځای کې کوم وخت رسول الله نه نوته ایزان سره اسامه او بلال او د قشان عثمان بن طلحه دا ورننه نکړه دا ول دې نه نکړه تاسو د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام خوړته وګورئ چې څوک داونه وای چې ګوره دا کوم ځای لږ د لوی لوی قومندانان ځان سره دنه کې ابوبکر دې عمر دې عثمان دې علي دې رضی الله عنهما اقبل ال تاسو پر خاندل چې د پلار دې معلوم نکې نه دې معلوم هغه اسامه چې هغه تاسو دا دی غلام بچی دې او عثمان بن طلحه بینه ما قصو کیدارو اسامه رضی اللہ عنہ شکل بار راوته نو په دې وخت کې نبی کریم علیه السلام د دروازه کا ته مونږ کړي بلال سے فرمایي چې مونږ کړه اسامه فرمایي چې مونږ دې کړه ظاهر قول د بلال دې کړي دي ځکه هغه سره داخل کیو او اسامه چې هغه بار راوته اذن را په دې خوا چې کړه دا مسله وشو بار چلو وته رسول الله ملګرو لوي ویلي وی ارمان ارمان یو شی اسمانه دیاد وته کاش هغه مرا وران کړي وی چی شي د بیت الله په دې سر باندې د اسماعیل علیه السلام په ځای باندې کوم ګړ راغلو جبیر نومې دوه هغه دغه هغه کړی دوی خودلې یادګاری وګه چې هغه به مرغان او غیره دی وخړل وې چې دا مې لري کړې وې چې دا بیت الله خالص توجه سي وې چې رب العالمین لازم توجه برابر دی ورسره ملګری به هغه مرغان لري کې اې دینه دا خبره معلومه شو چې کله جمعه کې څومره خشوع عاجزي وي هغه مرغان د سړي بری مانځي کې خشوع عاجزي راځي ګل کارین ډولونه وغیرہ دا پکې بکار نه دي اگر کې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې په یو ځای کې سړې بلډنګونه کې وشيږي او خوا کې جمعه ته باغه باندې خرچوم کې درسو پرې دي جمعه به زتري نه شوي دا ان شاء الله سو مانعت نه وي لیکن چې جمعه کې څومره سادهګي وي شیشي ګل کارین وغیرہ پکې نه نه مانځه په خوشو کې د سړې خوشو به پیدا کوي دین ورسره به سبا نبی صلی الله علیه وسلم یو خطبه ویلې به د شي مختصره خطبه به بل ورځ درې ورځې پوری دغه نور سره به زنانو نارینه سره به اتونه وکړو زنانو سره در رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ځکه عائشه به فرمایي والله ما مسد يد رسول الله يد امرات قط قسم په الله چې محمد صلی الله علیه وسلم لاس د پردې زنانو سره لګیدل نه نن نسره سره پوری پاتې شو شاوخوا چې څومره بوتان و دغه پسې مسرایا وغيرها ورولېګل او به دغه نور سره د هنین د غزا تشکیل محمد صلی الله علیه وسلم برابر کی رب العالمین دې محمد صلی الله علیه وسلم تابع دې موږ تاسو ته نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحابه اجمعین.